یو سړی وزوان وزوان ځوانان خو ته خدای بیچاره ګایي دغه خدای شایسته رنگ ور کړی سړی د خیال دی چې یار دا اوس وزې پاتاله تللو نو ډیر ښه ځوانان ناست اوس موږ دعا شروع ده ز بیان کوم دغه بعد دعا وسوله دالک ځوان الک دی نه چې ده لسو کالو یا د پنځلو کالو نه نه ده شل کلن ځوان خو در پای جاوړي جوړولې جاوړي جوړولې بیا چانه یا بیا د دې مافیا کو بیان مو بیان په جوړې داش در پای په اول سب کوم ناست یا ما دا دعا کول ما دا سترګ پر برابر کې ما سترګ ما خیر خو دې څه کوي دا د دې ځوانانو حال دی د چې وای زک په کالج کې زبر یونیورسيټي کې سبق وایم تا یونیورسيټي او کالج وې ته انسانیت نه دی ویلې پیغمبر علیه السلام فرمای یو ځوانو ډیر ښه ځواني الله ور کړی و نو دغه پیسې به ډیر شواولې په ټوب پسې کېدی ډیر خیال د ډیر خیال به په ټور پسې کېدی پیغمبر علیه السلام فرمایي وای الله رب العزت ژوندۍ په مزکنه نه ایستي الله ژوندۍ وای د عبد الله بن عمر سره روایت دی وای بینما رجل ممن كان قبلكم يجر ازاره تاسو مخ یو دای سړی وو دغه د ازار د لنګو د پټو د پیسې من خویلا د ډیر تکبر د لوی نه یاس مش خلک اس پن کاټن چا غوستیا پیسې در چوټو لالاین دی دا تکبر د وجه سستی د وجه نه دی تکبر د وجه خصف به الله رسول فرمای دا الله رب عزت ژوندۍ پم ځکنه نستی فهو يتجلجل في الارض الى يوم القيامه تر قیامت تورځ به دا سړی د ژوندۍ پم ځکه کیروای رواه نسائی ژوندۍ په پم ځکه کیروای څوک چاته یار د پیسې خپورته کوي خو به دی پته زما په پیسو څخه کالره خپل جمعه ته وې درو د ملایان تبلیغیان د بیر چا تسمیر چا تر ځاله کړه پیسې پورته کړه از عمر فاروق رضی الله عنه وفات کړي نو په وینو سور دی بس اوس نو د مرګ وخت ډیر نږدې دی سترګې پټې دي یو ځوان ډیر ژاړي سر ته ولاړ دی حضرت عمر فاروق سترګې را رونی کې نو دته چې وکتل پیسې ډیر شوه ولاله کده پیسې پورته کا دا پیسې پورته کا دا ګناه کبیره ده الله ناراضه کیږي دا تکبر علامه ده دا د متکبر سړي علامه ده پیسې پورته کا په دغه حال کې دی ورته پیسې پورته کا او ما وته سره کمی مات خو دې څوک وایي چې ته پیسې پورته کوي یا تا ته خو دې ووایي ځه د درو زر روپۍ مولوي صاحب دې دونه اختیار نه لري چې وتا ته وایي یا ما ته وایي پیسې پورته کوي من ماته و هو بری من الکبر په داسې حال کې سړی مړ شو د کبر خلاص وو زه ډېر شایسته یم زه ډېر شایسته یم دا شایست انسانان تباه کړو خاص کر زنانې تباه کړلې کله کله مقابله حسن چې دی هغه کیږي زه ډېر شایسته یم اما وخت یو شزه درته ویلی یو شزه وډیر چا په 55 لک روپۍ وغوښتل نو دې ته الله شو رنگ ور کړی و د الله له جانب نو ډیر نخرې به کوي لوري پیدا اس بل پیدا اس بل اخر ویله ول کبل لور ما پیدا اس د ما شي دې پر حرام دي بیا الله رب العزت لور ور چوره کړ نو شایسته ولا په شایسته غټ موټر کې ګرځیدل په 55 لک وغوښتل سوي ولا دا نن سلس کاله مخ خبره ده نو بیا لورې پیدا شو شیدې نور کول ول ما اوس قسم کړی دی پښتانه خپل قسم هم ډیر ولاړ دی ما قسم بیا د انجلۍ بل چا شیدې ور کول الله رب العزت دا سینه ور خراب کړله نا جوړ سولا غا خان لر ولاړه سینه یې جنې پرې کړله هله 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 کینسر وبلو زمرا شو شایسته ولا لکه شایسته نه وي په دونه ګروم بغم بنه وي اختصاصي من مات وهو بریء من الكبر دا معنا ده سړی په داسې حال کې مړ شو چې له کبر اخلاص له کبر حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې کله شام لر ولاړی نو دوی خو اوس امیر المؤمنین ولو هغه وخت اردن لبنان او فلسطین دا شام دا ګرد شام یو علاقه و دا یو صوبه و حضرت عمر فاروق په زمانه کې نو دوی چې ورلې پر وښ باندې ورلې بس اوس ګرد خلک را وتلی دي خانان ملکان هغه وخت مشران را وتلی دي د اوبو پر دی غاړه ولاړ دي د اخره روان دي لکه استقبال کې چې خلک ولاړ دي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ را وشوسلو دا د چوټنی دي د په بغل کې دار کم ونیول دا د وش مار نیول دي په اوبو را غټس ابو عبیده بن جراح ولا رالی ورته ویل یا امیر المؤمنین انت تفعل هذا دا تسکه تو خو امیر المؤمنین پر وش باندې چنه دا تسکه حضرت عمر فاروق ورته ویلې ول ابو عبیده کستا سي علاوه بل سړی ما باغه ته سزا ور کړې وای ان كنا اذل قوم فاعزنا الله بالاسلام مش اغه ذلیل قوم له
بیا الله رب العزت موږ عزتمن کو موږ ته اسلام راکی ته مری فاروق فرمایي وې زش پانه ولم زما سه وخت یو وش وشي ورک سوې و زما مالک رالی زی پر دامخ داسې چپلاخه ولم چې زب کښینستم گزار سوم ما کې دونه قوت نو چې ما جا ورته کړی وای نو بیا ان كنا اذل قوم م ډیر ذلیل قوم ولو فاعزنا الله بالاسلام الله موږ عزتمن کو په اسلام باندې فمهما نطلب العزه بغير ما اعزنا الله به اذلنا الله فرمای کوز د اسلام په اخوا مر عزت طلب کی اغه سب الله ذلیل کله په خوا چ ذلیل وصلی رب العزت مر عزت په اسلام سره راکی پریر د خلک پریر چې ارڅ په ما په شی وای په لچ شو په دا وبو باندې ورګټس امیر المؤمنین ولو شیطان چې پر کوم لار بدای روان شیطان د لار اگر سره پریر شو ولا لا يهم ویل ونه کما د اسلام په اخوا عزت ورشته زد اخوا ما شپې تیر کړی دی د اسلام بغیر ز ذلیل وم اچھا پا ما ایک سوچ نواغی ما ایچ کسا نا درلو دا نن چه زا ایمان و اسلام راوی تر تاو گوری شام زما دا زا امیریم زما دا امارتی و صوبا دا صوبا و سلور ملک دی پا آغا وقی و صوبا والا نو ما تا اللہ دون عزت را کردی ولی دا ما وای چه دا تا چیش که یا